أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم لا إله إلا الله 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 لکه داسې کوئ مړه سې ګپ لګوئ داسې نظم پوچته وات که داسې اواز وي نو بیا خو مشکله ده که دا پروګرام مخکې لاړ شي لږ د محبت شوق سره علما کرام په سټیج تشریف فرما دي د دونه مونږ اورېدلي دي چې په دې کلمه باندې د زړونو زنګ پاکېږي راځئ چې دا د زړونو زنګ پاکو ښه په اوچت اواز په بلند اواز لا اله الا الله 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 لا اله او بعضی اوس هم ذکر نه کوي چې الله تعالی د خپل ذکر په چا باندې نه کوي به خاموشي او چې الله تعالی د خپل ذکر په چا باندې کوي د هغه د خولې نه به بېواره دا ناره وځي او دا چغه به دې وځي چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله معشوقیه دا الله بستا په مشغولا دالی د الا الله رولا جبريل په بسم الله ولو لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لسکالا تبلیغ کړو حضرت مدینہ خار کے او گرزیدو دے پہر یو چما پہر بازار کے خلق تے ویل چیرا شیئو منی بس یو اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ استادا خائص نادا خوبانو کافیلی لگیشا اور د نعت ابتدا کوم عاشقانو د زړه په غوږونو باندې به اورئ او سبحان الله آواز به کوئ کوئ به انشاءالله که نه سبحان الله آواز څوک څوک به سبحان الله آواز کوي ماشاءالله یو ځل پوچت آواز وایي سبحان الله اور داسی آواز غوارم عاشقان اورے یہ استا دا خائص نا دا خوبانو کافیلی لگے شائے مشکو عنبر دے محمد دا خلی لگے شائے مشکو عنبر دے محمد دا خلی لگے شائے سادا خائص نا دا خوبانو کافیلی لگیشا سادا خائص نادا خوبانو کافیلی لگیشا مشکو بردی محمد دخلی لگیشا مشکو بردی محمد دخلی لگیشا عزت فارس پا خائستونو باندی سکوما زد فارس پا خائستونو باندی سکوما زد فارس پا خائستونو باندی سکوما ٹولا دنیا میں دام
محبوب دا مدینے لوگیشا تولا دنیا میں دا محبوب دا مدینے لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا سادا خائص نادا خوبانو کافیلی لوگیشا سادا خائص نادا خوبانو کافیلی لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا فقط سپگ میں سادا خائص مخیتا حسوم نادا فقط سپگ میں سادا خائص مخیتا حسوم نادا فقط سپگ میں سادا خائص مخیتا حسوم نادا دامخ جلوو تا دی دا ٹولی سیاری لوگیشا دامخ جلوو تا دی دا ٹولی سیاری لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا سادا خائص نادا خوبانو کافیلی لوگیشا سادا خائص نادا خوبانو کافیلی لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلی لوگیشا یا حسینان بعد دنیا گت پخلشیے کزیبا مخمیے دیار ور تخکاراشی او بیا مجنون با پلیلا نازن نکڑیے دلیلا بتی نگیر تذکر شیا او دا عاشقانو دخلینا سبحان اللہ آواز رانا گئے زدعا کو رب کریمہ چا پوچھا توا دا سبحان اللہ آواز کو دا مدینی منور زیارت نصیب کا پوچھا توا سبحان اللہ زدعا کو رب کریمہ دینم چا پوچھا توا زوی دا محبوب علیہ السلام دیدار نصیب کا پوچھا توا سبحان اللہ یہ حسینان بعد دنیا گت پخلشیے کزیبا مخمد یار ور تخکاراشیے او بیا مجنون با پلیلا نازن نکڑیے دلیلا بتی نگیر تذکر شیعہ یہ پقسم سرا زما دا یار دا حسنا نور سپگ میں او ستوری ٹول یو وزراشی اے جنت کل دے اے جنت کل دے اے جنت کل دے منم خوچ یار ورشیے دا جنت کلا بزیات یو پدوشیا یہ چی دمخ نزل فی لرکڑی سباشیے چی پمخ زلفی خوریکڑی تورش پاشی شہزاد محمودیے پمدخ کے مشغول یما شفاعت لربدا میں وسیل شے حدیث مفہوم دے خاموشی کی دے نجات کلیمہ حدیث مفہوم دے خاموشی کی دے نجات کلیمہ حدیث مفہوم دے خاموشی کی دے نجات کلیمہ پورا دیوان زمادہ دی یوی جملی لگیشا پورا دیوان زمادہ دی یوی جملی لگیشا مشکو عنبر دی محمد
د خلیل گیشا مشکو عنبر دی محمد د خلیل گیشا یہ جنتی جنو چه باناستم داروزی مخیتا جنتی جون وہ چی بناسوم داروزی مخیتا جنتی جنو چه بناسوم داروزی مخیتا دا یو ساعت نائی دا ٹولی زمانی لگیشا دا یو ساعت نائی دا ٹولی زمانی لگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلیل گیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلیل گیشا استادا خایس نادا خوبانو قافلی لگیشا استادا خایس نادا خوبانو قافلی لگیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلیل گیشا مشکو عنبر دی محمد دا خلیل گیشا